بسم الله الرحمن الرحیم مرانو لیدونکو او وریدونکو ديني لار خو نتا به خیر راغلي د نن موضوع د پرمختګ ترقی ټکنالوژي او اسلام ته اختصار شوی دا او په دې برخه کې ان شاء الله تفصيلي بحث کو مږه مخ کې نو درس کړو په دې برخه کې چې ټکنالوژي د اسلام نه نظر او ټکنالوژي تعریف او غو مږه کې بیان کړیو د دې په ادامه باندې د دې پرخه باندې نن د ترقی خبره کو او د ترقې سره خوکه د ټکنالوژي ارتباط د خپلې ترقې او پرمختګ سره منځیو او بیا د اسلام اساسات په دې برخه ان شاء الله بیانو چې اسلام په دې برخه څو نظر لري مونږ اول ترقې خپل تعریفو چې ترقې په لغت کې یا زمونږ او تاسو په ژبه کې یا په اصطلاح کې څه معنا لري اول ترقې په پښتو ژبکه مونږ او تاسو پرمختګ تويو او په فارسی ژبکه خپلې ترقې یا په شربت مونږ او تاسو عام خلک استعمالوي او په ایګلیسی کې دټ ایڈوانس وملکيي دا معنا شو چې یو سړی مخ په وړاندې به نظم مخ په وړاندې حرکت کوي په لغت په کتابونو کې هغه چې ډکشنریانو موږ او ترڅ ورته وې په هغه کې ترقي او پرمختګ یفشرب د دې معنا کړه ده چې یو سړی وړاندې قدمونه اخلي او دیم ماناکړو چې وسړیا په ځینه باندې ورور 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 پورته شي بیا اخره مخ په اول منزل دوم منزل دریم منزل دغه شی تر منزلونو پورې پورته شي دا ټول یدي الغوی تعریفونه دي ترقي دي چې هم مخ په وړاندې تکتویل کیږي هم مخ په پورته تکتویل کیږي دغه اغه معنا شوله چې کومه په لغت کې یا په ډکشنري کې اغه مشهوري د دنیا کوم ډکشنري نه چې د اغه ټول ام دغه معنا راخستې ترقي او فشار یا چې موږ پښتو کې پرمختګ ورته یا په انګلیسي انګلیسي کې چورتا اډوانس ولکې دا معنا چې سړی مخ په وړاندې مخ قدمونه خلی ام مخ په پورته باندې سي دا خو یی صرف اغه لغوي معنا شوه چې موږ او تاسو یې په لغت کې ترقي او پرمختګ دا شو اوس دا راځي چې په استلاحه کې خو خپل پرمختګ او ترقید ساتوای موږ او تاسو په دې جبکه دې موږ او تاسو په دې خلکو کې د ترقې معنا کې دیش ډیر محدود وی او ډیر مختصر او غندشانتي خو خپل ترقې اصلن په استلا کې یا د علم په لحاظ باندې یا د سنس او ټیکنالوژي په لحاظ باندې چې موږ کوم شته ترقې وایو هغه یو څو خاص مهم شاند په کې دي چې هغه ته باید موږ بالکل توجه وکړو اوله خبره دا ده چې ترقې موږ هغه وخت ترقې بلل شو اغه وخت موږ یو کار یو عمل ته ترقي او پرمختګ ویل شو چې هغه کې د د انسان د ژوند معیاري یا د ژوند معیار چې موږ تاسو ورته وویلګو ستانډرد اب لیوینګ چې ورته وویل کیږي په انګلیسي ژبه کې یعنی موږ د ژوند او د ژوند اغه معیار چې کوم یو دی چې د کله مثبت تغییر وکي او مثبت تغیرات پکې راغله او خواله پکې راغله دغه تویل کی اصلا ترقې او به چې کله دغه طریقې مونسترا شي نبيز مونږ او تاسو د دې ژوند کیفیت چې کوټه ورته ویل کی کوالټي ابدلې وینګ دا معنی ده چې هغه د زمونږ د ژوندۍ کیفیت ورسره بدل شي کچیر ته دا, دا, دا دوه حالات راغله چې زمونږ د ژوندۍ سټانډر اسټانډر اوف د لیوینګ او بلدا د چاغه کوالټي ابدلی لایف دا ککلت تغیر شو او د دې کې تغیرم مثبت تغیر راغی لکه مثال مونږ او تاسو ساده مثال ورکول شو مونږ او تاسو انسانان په یو وخت کې په خیمه کې اوسیدلو دا رینه ورسته خلک کورورو خامہ کورونه جوړ کړ او کله د شی وختم راغی چې دا خامہ کورونه په سر باندې وی لرګی او ګاډرو داشه نه چول بیا ورسته په خېخ ختمه سترغلی په کوختم جوړول بیا سیمټی بلاکونه راغله په بل اخر د هغه په سر باندې وی لنټر اچول شروع شو دا وسورورو د دې ترقې او مخپوډاندی بنه راځي یی دې سره د ترقې یو بل مثلا محمد اچا غباید ور ریاده شي چکهله د انسان د ژوند سہولتونه یمغو تاسه آسانتیا وی ورته وای چکهله د انسان د ژوند سہولتونه او آسانتیا وی خېشې مثبت طرف ته لاړ شي او زیات شي نو د دې تمه لکیه طریقه نو دلته مونږ غو تاسه په اصطلاح کې درې شې باید مد نظر ونسو چې ترقه کې درې شې ان یو خبره ده چې د انسان د ژوند معیار مثبت تغییر او تبديل پکې راش دا یو یو مسله شو دوی مسله چې د ژوند کیفیت ور سره بدل شي لکه مونږ په خاص ژوند کې وکول په یو په یو ټاک په یو کټک په ټوله کورنۍ ژوند کې خپلار مو رونه خويندې خځه ماشومان د ټول په یو ټاک لگ لگ وس لګ لګ وړاندې چلاړه خلکو ل کورونه لو یو کړه لګ پراخه لګې وسې کړه و تا کو نشو په اس نا خو کې په کورونه کې ته ش ناونه او کې نارابه نه داش انجور وس خپلش سیستم را وته کې دې دینم وړاندې لا چی دې تول کې کې د انسان اغه کوم یو مثبت تغیرات د ژوندۍ ست اچ کوم سټانډر و اغه ورځ پر ورځ بد تغیرې دې تول کې اصل د ترخه مفهم دغه او د ترخه اغه کوم شکل چې دغه شکل د چې عام انسان د ژوند پر سټانډر کې تغیر راشي ام د انسان د ژوند په کیفیت کې کی تغییر راشي او ام هغه سہولتونه چې انسان ته پکاره دي هغه سہولتونه چې شلګه زیات شي د ښار اندازه تا او هغه مثبت طرف ته لړ شي لکه مونږ په ښار خلک ټولو پیاده مزل کوي او ځنه بل ځتا به ورسته کچره ښار خره او د ښار بنه مزونه کول نه غوړسته ساده ابتدایي نقلی وسایل لوت آزاد زړه موټر بتا سکل فلمونه کې لیدل چې ډېر زړه زړه دي اوګدو او ګدار به بلر لغایلر لې ګر نو ورسته ورور په د موټرو کې تغیرات لږه کاله به کاله بڼه نوي نوي ډیزاینونه نوي نوي ماډلونه راوځي د خپل امدهغه تغیرات د کوم یو راجیدې تل کې د ترقی شف نوو سترګي مونږ تعریف کړ چې ترقی کې اصلن پیشرفت مخکیواله او مخ په پور تک د لږی معنی په استلای معنی دا شوه چې د انسان په د ژوند په معیار کې تغیر راشي سہولتونه ورته زیات شي او د ژوند کیفیت مثبت تغیر وکړي د تل کې اصلن ترقی و سې د سره خوا کې مونږ غو انوان ورکړه وچه د ترقې سره خوا کې د ټکنالوژي مثلا بحث کو اصلن د ژوند د ستانډرد د تغییر د لپاره یا د ژوند د معیار د تغییر د لپاره ټکنالوژي ډیر مهم رول لري ځکه ټکنالوژي کې مخکې درس کې مونږ تیراته کې بیان کړه وچه ټکنالوژي اصلن د دوه شیا نو ته شکل شوې ده یو هغه وسایل چې مونږ او تاسو دیو کار په خاطر باندې استعمالو او بل هغه فنون هغه چلو نه یا هغه طریقې هغه ماهر مهارت یا هنر یا فن چې موږ تاسو ورته ویل کې د ټولو لپاره چې دغه شین چې موږ تاسو دیو کار دی کولو د پاره کار اچو نو دی ته ویل کې ټیکنالوژي ووس د ژوند د معیار د تغییر د پاره د مثبت تغییر د پاره او د ژوند د پاره د سہولتون او د برابرول لپاره او د ژوند کیفیت د تغییر د پاره موږ ټیکنالوژي ته ضرورت لرو لکه پوخه وختو کې وتاسه بده غږ کې کورونه کې ولیدلې موږ چې کله وړو نه موږ په کورونه کې باندې موږ ورته به میچن ویلې هغه به غنم او نور شان به هغه کې کول په لاس به تاسو ته ولا به دغه نورسته جرندې او جرندې نه خوکه ماشينونه او بل اخر وسخه د وړو او د دې شې مليونه او فابریکې راوتلې په هغه کې د ټول کارونه کیږي دغه شې دی یو ځان د بولځته انتقال و چې بوخه د خلک او پیادیت له د غرونه به لږی په شهر اورل او د ست دي ژوندۍ هغه چې ودا به ټول ش حق کارونه به خپل کول نوډا کارونه په خانه ورو ورو ټیکنالوژي جاته شو موټري جاته شو او سایل جاته شو اوس په دوه ساعتو کې درې ساعتو کې د یو ملګرتو په سفر کې بهترین موټري رحتل چې د تیاری او د جاز نمغدي د سريل خطونو او د شغر اوتلي ریل ګاډي رحتل دي چې هتا د تیاری 1600 یو یو ساعت کې تقریبا 1500 1300 1300 کیلومتره مسافته کې کی او د سہولتونو لري چې اته تیاری کې د سہولت موجود نه لیکوم ریل ګاډو کې دا موجود نو دا ټیکنالوژي چې کومه یو دا د دی دیو ټولنې د یو ملت او د خلکو په ترقې کې بالکل دا رول لري او کله چې دا ټکنالوژي څومره ترقې کوي امغه نه دی او ملت او دیو ټولنې هغه ترقې په خپل باندې ورانده ځکه دا ټون دا ټکنالوژي خپل د دې به اس کې چې ترقې منځته وږي د کی یو خبر سر دا ضروره ده منګاو تاسو دې باندې پولیسو چې دغه طریقې ترقې او دغه پرمختګ او دغه چې اډوانس منګاو تاسو ورته وایو دا دي ټوله ټولنې د پاره که عام شي نو دا ډیر ښه دي او د ټیکنالوژي په اهداف کې موږ مخکې درس کی بیان کړی و چې ټیکنالوژي موږ یو طریقه داوه چکهله موږ حکومت سرمایا او کومال او, او دولت په لاس راوړو د ټیکنالوژي په با برکت باندې هغه باید موږ د ټولنې د عامو خلکو د پاره غسهولتون برابر شي د شنه چې د ټولنې یو خاصه طبقه یو خاص گروپ یو خاصه ډله هغه باندې خټه واچی او غزان ته وخلي او د نور خلکو ټولته نه محروم کی نو دا د هغه خبره شو چې د ترقې پرمختګ او د ټیکنالوژي په منسکه رابطه ساتي اوس درېمه مسله موږ دا ده چې دا خو موږ په توري معنا بنې پوي شو په تاریخ بنې پوي شو اوس د ترقيه او د پرمختب پراره کې د اسلام اصول بیانو چې اسلام د دې لپاره کم اصول <سؤال> منغو تاسو بیان کړی دي چې کوم شین منغو تاسو مدې نظر ونسو چې دی اغه په اندازہ باندې موږ د خپل ټکنالوژي د خپل تاریخي ام د اسلام په چوکاټ کې راولو چې ام زمون دنیا خسته شي ام دنیا کې الله پاک موږ ته سہولت نراکه ام په اخرت کې ام دغه شینه موږ د څه استفاده وکړو چې ام دنیا م خوشي ام اخرت خوش مو مخک درسونه کې یو خبره بیان کړی و چې انسان خو یوازې د دنیا ژوند نه دی بلکې یو بل ابدي ژوند د لری چاغه ته ویل کې اخرت په یاک انسان خود سه ظاهری خو... غختنم لري چې د انسان بدن د انسان ظاهر پورې مربوط دي سب باطيني مسایل ام لري باطيني خواشات او ضرورتام لري اغه ته باید توجه وشي زمنا مو مخکد او بیان کړي و چې اصلن انسان چې کوم یو دی دا انفرادي حیثیت ام لري د خپل او شخصیت دی او په دې په خوکه یو مسله بلمشت چې موږ او تاسو د اجتماع او د ټولنې جز یو موږ او تاسو مور لرو پلار لرو خويندې اورونه اولاد خځې دغه سي اماه خالاده امازه د خالصه خپل خپل پلان لرو نو موږ د اجتماع جز یو موږ به د دا دوه کار وکړو ام به خپل شخصیت د ساتنې انفراديت د ساتنې کوشش کوو خپل به تعلیم کوو خپل به ځان تل لباس برابرو خپل به ځان ته خوراک جوړوي داشان برابرو او د خپل شخصیت د تقویید لپاره تعلیم او تربیه او شبخانيت لګاو دې مرزه او دیناروغي علاج کو لټول مونږ تاسو په شخصي لحاظ کو خو دې په ښه کې مونږ دی ټول معاش جو جو د اجتماع دي حقوق مونږ به د پلار مونږ حقوق لريغه به اداکو امور په حق لريغه به داکو خزه په حق لريغه به داکو څوک چې حقوق خیند خو دي هغه خاون لري دي خاون حقوق په اداکی دغه شي خاله او اما اولاد مور دڅونه ایم مونږ تاسو چې خپل خپلوان دي او مونږ تاسو سره اړتده دي ټول حقوق په مشته د گاونډي دي, گاون دي, دي امصای حق په مشته دي استاد بمښتا دي یتیم حق بمښتا دي کندې حق بمښتا نی ټولنیز مشران حق بمښتا د اقران حق بمښتا تاسو د خلکو کې دا ټول په ټولنیز جتصمر خلک وسیږي دا په یو بل باندې حق لري او دیو بل حق ادا کی کچېر ته د حقوق ادا شي بیا ټولره بالکل آرام وي بیا اختلاف نه وي بیا جنگ نه وي بیا دا د شخړې او د شینې د کوم مشکلات په ټولنیز پیدا کی یغې وجې ده چې ځینې ځینې خلک ځان ته ډیره ترجیح ورکړي په ټولنیز او موږ دا په دې عام سیاسي مخافت او سیاسي خبرو کې کله دا وایي چې اصلن اجتماعي غټه باید ترجیح ورکړي شپ انفرايدي غټو باندې د هغې خپل غټي شخصي غټي چې کوميودي دموږ د اجتماعي غټو نه قربان کو او دغه وجداد چې کله اجتماع ترقي وکي اجتماع پر مختګ وکي نو موږ او تاسو خپل دموږ هم پکې شاملو موږ او تاسو د دې ترقې نه د دې پر مختګ نه د دې سہولتونو نه د دې د ژوندۍ د معیار د اوچتې دونه د دې ټولشه موږ هم استفاده کوو د اجتماعي نو موږ غوتابه سیاسی مسایلو کې ډېر تر خبره دا کو چې اغه څوک کامیاب سیاستمدار دي اغه څوک په سیاستمدار دي اغه کامیاب راوتل دي چې کوم یو خپل ګټه خپل شخصي ګټه دي ټولنیز ګټو ټولنیز ګټو نه قربان کی او اغه خلک ناکام دي شرمیدل دي او اغه خلک خامخ آینده کې تورمخیدي چې کوم یو خپل شخصي ګټو ته ترجیح ورکړي ټولنیز ګټو ترجیح ورکړي ملی ګټي دي خپل اندي کې خپل شخصي ګټو ته ترجیح ورکړي نو دا ناکام خلک دي شرمیدل خلک دي ایندرو سوا خلک هم دغدي کنن ار زوره او قدرت ورسره د حسابا د مسله پیرزي او خلک په تاریخ به با بده باني به بحث کي چې د پلانکي خپل ګټو ته ترجمه ور کړه نو زکه به د مسله کې د اسلام اصول منغو تاسو باید مد نظر و نسو چې کوم غات هر څومره ودان دي زو ترقي کو پر مختک کو او یا مونږ او تاسو برزو یا په اجتماعي خبرېګو نو په دې خوا کې مونږ او تاسو باید دا د مسله مد نظر ودرسو چې مونږ په دې اجتماعي او واځي انفرادي ژوندګي نه لرو بلکې مونږ اجتماع, اجتماع جز یو خپل شخصي غټي هميشه د خپل ټول ټولني غټو نه قربان کو. ځکه کوم د ټولنځ جوزه کدا ته انفرادي غټه ته قربانوي د غټه ته ته رسیږي. د شنه د چبل چا ته رسیږي ته نه رسیږي ک ټولنکه امن راځي د امن ته استفاده کوي ک ټولنکه ترقی راځي موټري پیدا کیږي تیاری پیدا کیږي او هغه پیدا کیږي سہولتونه ته استفاده کوي. نو ځکه کوم ټول د ټولن خلق په دې خبره باندې اتفاق وکوه په دې خبره باندې سره حمله شوه همغه شوه دموږ ټول به د خپلو شخصي منافع او نتیجو تر اندازې پوري او ټولنیز منافع او ټولنیز ګټو دموږ ترجمه ورکو نبه د ترقيه او د پرمختګ اغه اصول چې کوم یو دي اوبه به مراد شي نو ځکه اسلام موږ او تاسو څه بیان وایي چې کتا سو په دې اجتماكي انفرادي حیثیت او شخصیت لري دا سیدا دې تاسو خوندیتو به ساتي د دې ترجمه ورکي خو د سینا چې دغه شخصي او انفرادي ګټو نه تاسو ټولنیزي ګټه قربان کوي ملت ته قربان کوي خلقت ته قربان کوي ی خپل خاورتهن قربان کړي دا شی بنه کوي نو د سیمن چې خپل خاندان په خاطر باندې تاسو ټولي ملی ګټې لاند کې نو ځکه اسلام متوي چې تاسو هغه وخخله کېدل شي هغه وخت تاسو د الله په نسبت باندې کار نه بدله شي چې تاسو د هرچا حق حقدار تور کړئ رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی یو صحابي حضرت عبد الله بن عامر بن عاص توي چې ولعینک عليك حق ولجسادك عليك حق ولزوجك عليك حق ولزورك عليك حق دا ټول او تابان خپل خزم حق لري تابان اولادهم حق لري تابان ملمم حق لري تاسو تابانم په تا, تا, تا حق لري ستګم په تا حق لري خو ته اغه او خ مومن کده شي خنیک او صالح کده شي چې ته هرچا تخبل حق ورکه چې څوب نه دیغه حق دی حق ادا کی کوي سړی ډیر خی ډیر تکړی ډیر هرڅی د خپل مور او بلار حق نه ادا کوي د خپل اولاد حق نه ادا کوي د خپل خاوند او د خپل خژه حق نه ادا کوي د خپل همسایه حق نه ادا کوي د خپل استاد او د خپل کشر او د مشر حق نه ادا کوي نو دا هر څومره سرمایداري هر څومره پوي هر څومره د غټ علم خاوندې په حقیقت کې دا ویچ شب نه دی, دی اصلي خبره دا ده چې مونږ او تاسو د دې ترقه او د دې پرمختګ نه د ټولنې په ګټه باندې کار وکړو او د اسلام اصول د دې ترقه او د پرمختګ لپاره چې مونږ باید مراد کو د خلکو ټول حقوق مدني نظر ونیسو د اجتماع لکه یو وجود په شان ده کچیر ته پستر गवانی درد شي ټول وجود ورسره درد کوي کچیر ته په ګوتا کې زخم پیدا شي د ټول وجود ورسره تب نه شي کچیر ته په پخ باندې درد شي از غیر لاشي یا نکه ب کې خراب شي ټول بدن ورسره درد کوي اصل اصل و جدا ده شي د ټول بدن د اجتماع او د ټولنه د شده لکه د انسان د بدن چکم یو ده کدی کې یو یو غریب سړي ته تکلیف رسیږي نو باید نور ورسره شي ا موږ تاسو پرسي کې یو, یو... موشور شرده کته دې بل چا په غم باندې دردمن نشي نو ته انسان نه یې زکه چې انسان خدا د دې چې بلچا په غم باندې واید و دردي په خپل غم باندې و دردي بلچا لکه څنګه چې ستاله زخمیشي اته زړه ورسره اته سر ورسره اته ټول بدن ورسره خوګيږي اته سترګه خوشي ټول بدن ورسره دغه شي باید په اجتماع او په ټولنه کې د ډېرې جمهور ننولې تر یو ملزم او تر چپلاسي پورې چې هر چا د دې ټولنه کې تکلیف رسیږي دا ټوله ټولنه دا ټول اجتماع باید په غم کې ورسره او په درد کې ورسره شریک شي په خفګان وو کې او ټول سره همدردی ښکار وکړي نو زکه د ترخې او د پرمختګ د لپاره دا یو مسله ډیره لازمو ضروری ده چې موږ دغه ترقې او دغه پرمختګ د ټول استعمال د غټو د باره او د مثاله لپاره استعمال کو نو هغه کې بزمنګ غټي او د نور خلکوم هغه کې غټي نه پي دوی ما خبره ده چې مو مهمه کې د ټکنالوژي په اړه کې خبره کړې او څو مرخې پاتې او هم د خطر باندې د درس کې غوته زیات ورکه چې د ټکنالوژي د استعمال زیونه او د ګټې زیونه کوم یو دي به د سر موخه کې وله مسلمان بیانوي چې د طریق او پرمختګ چې مونږ د ټکنالوژي په واسطه کړي دا څه زیانونه او مشکلات عمل لري هغه باید باسکو چې د خپل ټکنالوژي چې څومره طریقې کوي دا په خو کې څومره نور زیانونه لري لکه مونږ تاسو ساده مثال ورکو من چې کله ډاکټر تلاشو ډاکټر دا. منګاو تاسو د خپل ناروغي لپاره دوا خل نو کله کله ډاکټران لک تفصیلی خبر اوکې چې دا جانبي اوارز یا په انګلیسي کې سااید افیکټ وای چې دا یعنی مطلب کته د دې مرغ د لپاره دغه شی خو لري لکه مثال د زنی د درد دواګانی چېغه ته انالجیزیک دواګانی ویل کی هغه معمولا چې کل سره خوري دغه سره په خوکه د میډي ټکلیف پر سر پیدا کی, کی نو ډاکټر خامخه ار چاته چې انالجیزیک یا د درد دواګانی مسکین دواګانی لکه نه خوکه ور د میډي څه دوا لکه زکدار دواګانی مستقیم په ميده باندې اثر کوي نو وجه دا د دا غد درد دواګانو ساید افیکټ یا حوادثی جو... جو... جانبي دادي چې تکلیف راسي غته کله کله ځنې دواګانی استعماليږي په بدن کې چاغه جگر تتاوان رسي ځنې دواګانی دشي د چاغه ګردې تتاوان رسي ځنې دواګانی دشي تخزړه تتاوان رسي ځنې دواګانی جا دشي جاغه اساب تتاوان ځنې د دې دواګانو شته چاغه فشار دی ویني زیاتې دخشه دا ټوله دواګانی چې استعماليږي ډاکټر باید په با دی پوې چې دا کومه دوا دلته استمالیږي دې جوانب او ارز جاريبي څه دي ساید افیکټ څه دي کم اس کم هغه هغه مریض نه تاسو کچ کلم ډاکټر ته ور شمري هغه نه پوښتنه کوي فشار لري نه لري شوګر لري نه لري خوب درځي نه درځي ځان دي درد کوي نه دي در کوي هغه سټتوسکوپ چې موږ زنانه ورته معمولا دربین وای دا ربانیکی دي و دې ګرځي ټور شاند معلوم کی لابراتوار ته دیوليږي کله ایکس ري وخلی کله لابراتواري دیوینه او دی شه معنیو کوي بیا هغه معلوم شي چې دا سړی دغه تکلیف لري نو په دوا کې به دامو شاند دا مدې نظر نشي اغه دوا ته ندر کې چې کومه ستاپه تاوان او ژوند تمامي نو دلته د طریقې او د خپل ټکنالوژي کوم یو دا, دا دوا بخش لري یو خانه د غي غټي دي د غي فائدې دي او د دې په خو کې ځنی ځینونه او ځنی تکلیفونه مشکلات هم لري نو مونږ غوا تاسو اوس کده سی وې جن دا دوا اڅ نه استعمالو مزګه ساید افیکټ لري جوانب ارزل لري دا ټکنالوژي مونږ زکه نه استعمالو چې دا خو جوانب اوارض جوانب لري خدا خو به له خبره دا مونږ په ان شاء الله دلته دا خبره کوو چې اغه شيان چې اغه مشکلات او تکلیفونه پیدا کی نو په هغه وخت به موږ دا نه ځان ساتو هغه شی به نه کوي کوم ورخته دغه نه تکلیفونه پیدا کی نو دلته دی ټکنالوژي د استعمال زوی نه یاد هغه د ګټ زوی نه موږ تاسو کدي د خپل کور نشوروکو دا خپل کور کې مونږ غواړو تاسو ټیکنالوژي استعمالو مونږ غواړو تاسو په کور کې خچال لرو د خلک خچال ټیکنالوژي د بازار کन्डیشنر د ټیکنالوژي د بازار د ګیس اغلري سیستم لري اغه ټیکنالوژي د نغسي ماشين په خابه په لاس باندې چلو د وس په برق باندې چلي کې دا ټیکنالوژي دا د برق چې مونږ غواړو تاسو په کورونه کې ګروپونه او د شین استعمالو درانه لپاره دا ټیکنالوژي دا بیرون چې کله مونږ دا تاسو د کور نره اوز د کور کې ساختمان چې مونږ غواړو تاسو کړې دا ټیکنالوژي دا بیرون چې کله راوځو چې مونږ غواړو دपरीښک تسوري غوډه ټیکنالوژي د موټر کسوري غوډه ټیکنالوژي د منځبې تیارې کسوري غوډه ټیکنالوژي د بدی دفتر کې چیزوي راځي او کیني او پاتېږي د دې برق سیستم چې جوړ شوی د ځنګاو تاسو پاوریکو کې کوم خوراکونه جوړيږي کوم ماشينري او ماشينونه چې استعمال شي د ټوله ټیکنالوژي نو معنی دا شو چې دیسون په ټوله ساحاتو کې په ټوله میدانونو کې په ټوله برخه کې دا ټیکنالوژي استعمالږي او د دې نه په قايده ټول انسانانو ته ګټه رسي کوي نو دا د دې هغه خوبيانه هغه ګټه شوي چې مونږ د ژوند په ډېر برخو کې د شنه چې سړی اوس بالکل د شي و چې سلفي صدې مونږ ټکنالوژي استعمالو نه څوشه د شي چې بغیر د ټکنالوژي نه مونږ خو ته زیاته برخه د ژوندۍ اوس کوم یو دا د ټکنالوژي باندې ولاړه دا یمنګه په ټوله ژوند کې دا دا جامی چې مونږ تاسو اغوستي کتا سو د سی فکر وکړ کجدا په کوم په ټی کې د پومباي خدل شي بیا غره ټوله شي بیا په موټور کېدل شي بیا دغه ن تار جوړ شوی دغه بلاخره د تار لړ دې رغ فابریک د پخیزه کې ماشينيري لګیدل د ادارخ په کې جوړيږي بیاغه ترنګ ورکول کې يا بیا کې يا به تانونه کېږي ګس کېږي به د ټولي ځکتی ياغه په خور کول کې به راځي مکمل د فابریکه نارضي په موټرو کې به بازارونه تجې په بازارونه کې به التا خلک ناش دکانداران ناش د خرڅي به بل اخر خيات ترزي او خيات به ګندې به بل اخر نه تواغون دي نه صرف د جامو خبره شو د چتا سو د کومي سپلي بوتان چې اغوندي دا تصبيکر وکي چې د کومي کوم ځای نه شروع کېږي د پستکه يا پرزن چرم يا بل شچ مسل ی جوړیږي دا ټول تاسو ګورئ په هر شي کې د زموږ د ژوند په استعمال شېانو کې دا ټول د زموږ خوراکونه د غوډي چې موږ تاسو خورو د baseX baseX خوراکونه چې بازار کې خلنو دا ټوله د ټکنالوژي او پروسس یو پروسه ده چې په بل آخر موږ تاسو خلې زموږ تاسو بدن ترځي تا نو دې چې موږ تاسو د ژوند په ډېر برخه کې د ټکنالوژي نه استفاده کوو نه غي نه ګټه خلو اوس یو د بایمه مسلې تم راځو چې تکنالوژي څه ضررونه عمل لري لکه مخکې یو مثال ورکړ چې لکه څنګه چې دوا ساید افیکټ یا اوارز جانبي لري دغه چې د ټکنالوژي هم څه اوارز جا جانبي لري شغله باید موږ او تاسو متوجي اوسو لکه څو مثالونه چې بزن علما او د ساينس او دا بیان کړي دي چې کله ټکنالوژي ډېر زیات شي نو د دې سره بیکاری زیاتیږي نه غوري یو ساده خبره ده یو کار چې لاسو مامورینو کوله و چې کمپیوټر وروتو نو سله مامورینو کار یو سړی کوي نو دا اصل بيچارگان او بیکاره شو کنه دي ته وس د اورست ان شاء الله په دې باس کو چې وس دا اصل مامورین بیکاره شو د دوی د ژوندۍ استمرار او د دوی د ژوندۍ د پرابڅ کول په کاری ملته خو دې خلکو ته دولت مشور کوله او دوی د دې استفاده کوله نو کار یې کو دفتر ته راتلکه کاغذ کوکه په صادره وارده کې یا مکتوب لیکل او دا یې کول هغه ما شخص ته خپل ژوندۍ بیکوله خو یو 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 اوک ټټر وروتلو او یو سړی ماهر وروتلو دا د څلو کسانو کار د سار نکینی ماجګر پر ټول خلاصي نو بل چاته ضرورت یې اغه لس لس لري چې ټول ورته ورکولې دلته شل ضرورت کید ټول کار کوي دلته ساید افیک او د دې اورز جانبي د دې چې د نور خلک چې بیکاره شو دلته باید په دولت کې په حکومت کې په نظام کې د شی طریقې اختیار شي چې د نور خلکو ته نور کارونه پیدا شي کارونه خوسلګ نه دي ک کوم ځای کې خلک بیکاره کیږي دا خلک باید په بل میدان کې په بل ځای کې به جذب شي بیا د ان شاء الله ورستمره زه چې د نوې طریقې موجوده شته دوی ما خبره پکې ده چې کله ټیکنالوژي او د غغذيات شي یمن غوتاس په دې خپل محيط او چاپريال باندې اثر ورغړي که خیال می چې منګاو تاسو دا, دا زراعت چکه ل ترقی کوي د زراعت ته ترقی د پاره څو شین ډیر ضرورت دی اول دا چې مخکې به خلکو قلبک ولا غیان باندې کولې یو وخت به بیل او پبلچو باندې موږ واړو کول په با وطن کې موږ په بیل او بلچ باندې داخل پټي او داخل باغونه اګهول په بیل کول هغه ډیر ښه ان کول نو یغې نو ورسته قلبی په باقي خلکو لوبي ورسته ټراکتور او د وس نور ماشينري لوته نو دغه شی تغیرات راځي خو دې دی دې سره سره منګاو تاسو د دی دې ټکنالوژي څ اثرات په کی ګورو او حتی دا مساله تقریبا تر ملل متحد نړیوال سیستمو پر رسدله او نن ټوله دنیا د موهیت او د چاپیریال د ککړتیا نه سرټکی او دا دومره خطرناک مساله ده چې کېدې شي په آینده کې د ټوله زمکه د لپاره یو سرخوګی جوشي یو دردسر جوشي هغه دا چې دلته موږ دوه ډریشه ان تر اشاره کوي ټوله ته ونشي اول دا ده چې د حکومت فابریکه تمغه تاسو تکنالوژی هغه کوونه هغه ته باید منغو تاسو خپله توجه وکړي د تم فکرې چې کچې ته دا ټکنالوژی ترقی کوي او د دې لپاره مونږ چاره و نه سنجو نو معلومیږي چې منغو تاسو کار خرابې نو اوس د اذان د ماجیګر اذان لپاره وقفه راځي ان شاء الله به به ما برخه و دغه نودان ده گرانول دن کا سلام علیکم لند دامل ورسته بخير علي نو اوس به دویمه غته شروع وکړي مونږ ویل چې ټیکنالوژي د یو خنا څخه مفایده او ګټه او خوبيان ملري خود دې په وخت کې زیانو نملري مخکمن خبره کوله چې د کوم فابریکه چې موږ او تاسو په اجتماع کې بده ټوله نه کې وطن کې جوړي کې بده ټوله دنیا په سطح باندې ايدي نه چکم غازونه او غازونه خارجيږي دا په دوه درې څلور قسمونه ویشل کیږي ځنه ډیر زیات خطرناک دي او دا بو چې کله پورته کیږي نس خو بره د اتموسفیر فضا ته پورته کیږي س امداد مونږ او تاسو دی فابریکه په پا مهید په شاوخه کې دا برت زمکه ترাজি او په زمکه کې د دی دی دینه سخت هغه پیدا کیل کم مونږ او تاسو چکله تیبي اغه وګورو دا کانسر مرز چې کوم یو ده د کانسر زیات برخه پیدا کیږي د امده شینه پیدا کیږي چې دا کوم دودونه د پابرکې نه جګي دغه دودونه یو خو دا چې برج یغه بنبه امرانه او چې دا کوم یو برتزمک تر حرکت کیږي نو دا د طبي خبره ده چې دا په اطراف کې دا کوم یو فصلونه دي موجات دي کوم شاندې خوراکي بده باندې چې دا کوم شاند پرې وځي بده باندې دا تغیرات لري چې آینده کې د کانسر او د سرطان د مرز پیدا کولو سبب ګرځي او تقریبا غټ علت سرطان اندازه دې چې دینه پیدا کی او دا برچ کوم یو پورته ژه اتمسفير ته الته مونږ او تاسو ته په خلرو دي اوزون په نامه یادیږي چې خالص اکسیجن دی دا, دا اکسیجن چې درې اکسیجن سره یوځکه دین اوزون جوړیږي دا دی اوزون طبقه یو خاص ډبلواله یو خاص ځخامت لري چې کدا کله کمیږي نو بیا د مرغه خطرناکې الفا او ګاما او بتا نا اکشو اګانی راځي رسند انسان وجود ته اغنن اوچي او انسان دغه سرپ سرطان او بډیرو امراض باندې اخته کیږي او دغه دغه اوزون طبقه چې کوم یو ده د خالص اکسیجن چې کله د دې فابریکو د کوم غازونه چې التجی د دې سره سل برډایوکساید ترایوکساید د اور سره ځکی کی بلاخره او د دې اوزون د بق ورو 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 د شخوري لکه لکه یو سمټو دیوال چې سړی وګری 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 بلاخره غسوري شي دغه شی دغه اوزون طبقه دغه فابریکو د دې غازونو په واسطه باندې د خړلکی کی او حتی علماء او ټول په دې اتفاق ده ولې کتل د اروپا په ساته باندې دلته یو سوره بده کې یو خالګه په د اوزون طبقه کې پیدا شوې ده نو کدا اوزون د مخ ورو ورو لري دی په ور کې ګلخانی غازونو پواشته باندې من زلارشي نبه به د خپل المرس ترګه کوم د لکه اتومب مغندې شوګانی چرایي بیا به د سپیکر کوې لکه لکه د څونه ساته چې المرس ترګه به د زمکه بانی امدون ساته لکه اتومي دمه اغه چی کی چاودنی چی کی دا شی براجي او ټول ژوندې موجودات به د مینځ وړي کډه او زون طبقه د مینځ لاړ شي الله پاک د زمکه حفاظت دپار د اوزون طبقه او د اتموسپیر جوړ کړل اوس دغه فابریکې کوم غازونه چی اغه کیږي اغه یو غړ تاوان اماده ده چې دا زی پاس اتموسفیر طبقه خصوصا د اوزون طبقه خوري او دا د منځ وړ او چې کله د منځ لاړه نبي اډ سپیکر خو ځالمر په زید دي چې مونږ ته ګټه ورسي پیدا ورسي دا عینند اټومي بم پشان باندې په دنیا باندې دو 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 دوامدار دا سره پرې وځي او داخلك او د ژوندۍ موجودات پکې زو کنو په ملل متحد کې په نړیواله ست باندې با باندې بالکل ت څومره کلونه کې با باندې باندې باڅون دي ځنې ملکاتونه دي ته اماده کېږي چې د خپل گلخانه ای او یاداده پرکو کوم غازونه چې دا تسپیش یو چه چه او ورسته وړاندې لار چې اوزون طبقه خراب نه کی ځین دولتونه او لکټونه او حکومتونه چې اغاز سرزورید یا بدمعاشي کوي هغه باید دا خبره نه مونی تروسه دا مسله په ملل متحد کې قابل حل ده تروسه نه ده حل شې لاین حل ده چې ولي د شی په ټوله دنیا په ستن اړول ست باندې د دې لپاره یو طریقه نه جوړیږي چې د دې مهید د ساتنې او د کړتیا مخ مخنیوي وشي البته په دې باره کې تروسه توافق نه ده شوه او ډیر زیات چې کوم یو مخالفت کوي هغه متحده ایالات امریکه د دې مخالفت کوي دوی مخ د خو یو شې شې بده په دې پابرکو کې چې ګازونه تولیديږي همي پورت د اوزن په طبقه اثرات غورځي او هم د دمنګ د ژوند په دې نږدې ماحول چاپريال کې ایمون په خوراکونو او میوې جاتو په دې شان ورک دوی شې چې کوم یو د ټکنالوژي نتيجه ده اگر د پابریکونو چې کومي اوبو زیات کومي اوبو چې ستیم عليګي او کیمیاوي مواد بیرون چې کلوزي یمن خو دلته سیستم مصیبت داده جدا سیستم وسمنه ده جوړ کړي چې د پابریکونو کوم اوبو زی بیرون دی ویالو ته غړي او بیرون د مهید تجدید په سلونه تجدید بداغ ته دي دا باقاعده د مهید ټول او او د شان د کارټیا سبب ګرځي پاغي ځهري مواد دي پاغي خامان مواد پاغي اغه شان چې اغه انسان لپاره مفيد دي اغه ټول ختمي او د مین زوري نو د پابریکونو یو اغه غازونه چې وجي اغه خطرناک دي او په خوا کې چې حکومت او بوتي نوځي دام خطرناک دي دریم هغه شان چې کوم یو اټومي بټي چې کوم ځکه جوړيږي اټومي هغه جوړيږي دا سرد دې ډېر بهترینه ټکنالوژي ده نه د برق استفاده کوي یا په نور شان کې استفاده کوي خو دې په خوا کې دا خطر هم لري تاسو به اوریدلې چې په جاپان کې دا چې ابل کال دا هغه وشول چالت اټومي بټي چې واغوال وته یو وخت کې پروسیه کې تقریبا نه پینڅو هغه کې و شپټوکيو چالتا چرنوبل په مو باندې وبټي والو ته په زړګونو خلقل تمرشو تقریبا ډیر منتخب وسم خرابه پرته دا شاوخه کې دغه سي دغه سي پېخه د ټکنالوژي نه من تر دا ځانونه دي اې دې مخنيوي باید مخ کې مخ کې موږ او تاسو چاره وکړو د سي فکرونکو چې ولای ټکنالوژي صرف بي سره ګټه دا ونه دي خو کې ځنې ځانونه او توانونه ملري خوغه ته باید موږ او تاسو متوجي اوس خو کې د موږ او تاسو د کوم موټر استعمالو او د دې موټرونو چې کوم غاز اوزي د غاز کې سلفر ډایوکساید سلفر تراایوکساید دا هغه ځونه دي چې کله د انسان د تنفس په آسته باندې داخل تنه نوي د سرطان مره سبب ګرځي د سګو د خرابیا سبب ګرځي په وینا کې دا غډيږي د ګرډي او د ټول بدن باندې تقریبا مضر اثرات او بد اثرات اچي امغه شین چې موږ او تاسو ډیر وو ته خوشاله یار سره دی خوشاله زموټل لر موټر ګزم اعظم خوب ام مجموعه لحاظ باندې د خلک و وساتل شي او د ته باندې او طریقې جوړ شي چې دا موټر په داس طریقې او د شکل باندې استعمال شي چې هغه د غاز هغه کم کم شي بل اخر ا دې سره په هاک کې مونږ غوټاسو چې په دا ټکنالوژي باندې ځین نشان مونږ او تاسو جوړو هغه کیمیاوی مواد خصوصا چې کیمیاوی شین کوم ځکه کې جوړيږي د هغه حفاظت او ساتنه باندې ډېر زیاته وشي ځکه د هغه نه چې کوم غاز خارجيږي او د هغه نه چې کوم اوبه او مایع مواد بیرون تږي ا دې دواړو باندې ډېر زیات د حکومت په ست باندې شهر ولې په ست باندې د موहित او د چاپریال د ساتونکو ادارې چې د هغه ته باید باقاعده متوجي وشي چې دا شینه چې مونږ یو خاطه ګټه کوو د بلخونه مونږ او, بل او تاسو د خپل ژوندګي او کو یو یو شایپ امریکا کې یو هغه د ډاکټر هغه پیجری لري ډاکټر الکسیس کيرل نمیږي هغه یو کتاب لیکلی دی او د سړی د الکسیس کيرل چې کومه د نوبل جایزه ما خسته او د خپل فزیولوژي کې پیجری لري نو د خپل کتاب لیک انسان موجود ناشناخته دلته پیدا کیږي به بازار کې شته ډیر ارزان ورګي سل روپیه ورګي کتاب شوګری به ترين کتاب دی نو الکسیس کيرل وایي چې یو شاته زو مو ز تجربه لارم په د خپل علم کې به دي لوجیک په دې خپل تبابت کې چې کوم مسلې تزر رسدلې ما غدا دي چې پو ښه خلکو زون زیاتو دی غوي عمر عمرونه زیاتو معمولا موږ تاسو ورېدل دي چې پو خاني خلک چې کوم یو غوي په سلګونه کلو نه اینو عليه السلام تقریبا نه نیم سو کال صرف دی نبوت عمر او مخکی او روسته څونه مفسرین لیکي در لس سو کال عمر دادم علیه السلام زر کال داغ شدان بیا علیه السلام 1582 کالونه او د 200 ورو وروره د عمر کمیګ الکسیس کرل یو امریکای عالم چې کوم اغه اغه وای چې اصل خبره دا ده چې په خانی او خلکو با خپل لاس باندې خپل بدن باندې خپل اغه باندې کار کول کا نو دغه کار د دې په اسکر زلو چې دا مریض نشي دا خوراک چې کوم یو ده خورې دا خوراک هه هضم کی او هغه ګرځي څومره چې سړی فزیکی کار کوي اغه په وجود کې توان پیدا کی هغه اته یو مثال ورکیدل ځنده مثال ورکیدل و تاسو د سی فکر وکړئ چې یو خزه په کور کې کار کوي د دې ایده فزیکی کار او اغه خزه چې دا سپورت کی. ورزش کوي یی دی بالکل فرق دی ډیر سره هغه خځه چې ورزش کوي سره د دې چې ورزش کوي منظمي کې ارز کوي حکومت خځه چې اسي په کور کې کار کوي د کور کارونو سرتري د غي صحتم ښی د غي عام ښی و جده چې د خپل کور کې چوکمکار کوي د طبي کار دی دې سره لاس خستر کې د ټول شان خوجي کې منظم خوجي کې چاکم یو د ضرورت ما اندازوي نه وای چې بده که خلک چې په ښه وختونو کې کارونه کول د غوې صحت هم کوو وجودم کوو نو موږ تاسو بالکل دلته تجربه لرو هغه خلک چې په اطراب کې وشهږي په غروونه کې وشهږي هغه طبي خوراکونه خوري طبي میوه خوري د زراعت او د پیسې سره فارمي چرګوډي او فارمیش نه خوري د غوې ژوند او د موږ او تاسو ژوند کې ډیر پرخ لري موږ او تاسو بازاري خلک معمولا نازک او بيخي د شي د شي نازدانغه اندخاريږي هغه خلک نه نه میکروب بغم کې نه د جراثیم بغم کې چې په بلاص ورجو پس خلې ته چې خوري اڅ نو شجانش خو داخلي کې نشي خورلې چې دا لکه شي مخري به مریشه وجه داده دي چې د خپل فزیکی کار د انسان په بدن کې تغیرات راولي نو زکه هغه وایي چې عمر چې کمیږي وجه د دېس هغه یو د خپل کتاب کې یو عنوان لیکله تمدن جدید او دغه توازن او ځانونه باقیده یو عنوان به دې مبارک لیکل چې نوې تمدن او دغه ځانونه او توازن چې دی نو ټول باقیده په یو فصل یو چپټر بالکل باندې ونی لګولل دي چې دا کومغان ټکنالوژي لرو مونږ تمدن لرو مونږ شیان لرو خو د دې سره بخاکه مونږ زنه توازن هم لرو نوټل تمنګ د مسلې ته اشاره وکړه چې کداه ټیکنالوژي د موږ د ژوند لپاره دی ډیر مفید شه، ډیر پیدمن شه، ډیر خوش شه، موږ وته سر ژوند کې ډیر ضروری دي، خو دې بخوا کې اغه ځانونه چې کوم یو دي، اغم باید مدن نظر ونسو دغه لپاره چې لارې چاره ولټو. بل مسله موږ سره د تعداد دی, دی چې اسلام او شریعت د دې لپاره کوم شي ان خودلی چې دا کوم ځانونه ټیکنالوژي او ترقې لري چې د دغه نسړه مخنیوي وکی او مخچاره وکی. د تلتموند دي د تمدن او د طرقي او د ټکنالوژي زني ځانونو ته اشاره وکړه اماغه د لپاره اسلام یو څه اصول لري یو اصل د اسلام داد اچ موږ تاسو ډیر زیات ار سړې تقریبا د آیات شریبه یاد چکو لو او شربو ولا تصرف تاسو خوراک کوي ښاک کوي خو سراب زیادت په هغه کې م کوي نو کومه خپل خوراکي شیان خپل د سقاک شان خپل د استعمال شان موټر کې په هر شي کې د شی اندازه هغه وکړو چې هغه دې مونږ او تاسو د ضرورت په اندازې ک تاسو کله لیدلې په ټلویزیون کې او پر اډیو کې په د عامه غږ کې خبر راځي چې تاسو برق دومره استعمالوي چې تاسو ته ضرورت دي چې کوم ګروپونه تاسو ته ضرورت یې هغه لګوي باقي ټول مړکې اغه وجداد چې د خپل برق بطاز دپار لپاره لکه صرف جویش نور خلق مبه دي استفاده وکي اوس که اوسره د کور ټول سل داني ګروپونه لګول د سل داني ګروپونه ولګي نو مانا دا شو چې سل کورونه کار خراب کړي ځکه سل ګروپونه خو د سل کورونه د لپاره په کارو یا کم از کم که هر کور کې دوه ګروپونه ضرورتي نو د 1500 کورونه کور خراب کړي کنه نو دلته توجد دی ته وکړل چې موږ او تاسو کوم شې ضرورت ته امغه استعمال کو دغه اخته لا نه شو چې دا خو به نور خلق ته واندسي اوس کوم او تاسو بازار ته او مونږ غوا تاسو یو موټر خوراکې شې ان غوخه پلان کې او اګه یو داشان روړو او 80 نزاې شي نه خو د خلک مونږ غوا تاسو په امسایګ امسایتوب کې گاونډي توب کې په اتراب کې وشیږي چې غوې بیچارهګان دیو مړې ډوړې ته ضرورت لري د سلګونو خلک خوراک مونږ راخسته مونږ استعمال کړي ده په دنيای کې اوس یو بیعدالتي موجوده ده د برتانیای یو خاصه اداره ده اغه ادارې یو راپور خبر کړي دي راپور تاسو متوجي شئ وایي چې د دنیا یو فیصد سرمایه‌داران خبر واورې چې دنیا یو فیصد سرمایه‌داران دي ټول دنیا 20 فیصد سرمایه په لاس کې لري یو فیصد خلک دي ټولې دنیا او دا 20 فیصد دي ټولې دنیا سرمایه د یو فیصد خلکو په جذب کې اچولې دا اتلس فیصد سرمایه د دنیا چې دا, دا په 99 فیصد انسانانو باندې توزیږي تاسو فکر وکړئ چې 20 فیصد یو 20 فیصد سرمایه د ټولې دنیا یو فیصد خلکو ته ځي دا په جذب کې پراته ده او دا اتلس فیصد د باقی دي 99 فیصد ټول دنیا نو سی فکر وکړئ چې لک یو لک خلک د دنیا دا سرمایدار دي د باقی و ملیار د خلک چې کوم یودي دوی ته اطلس په صد د اطلس په صد کوم زمونږه تاسو زور ګیا غټ غټ خلک دې باغی ونی خيټه چولې ده غریب خوړو ته کڅات کې ماچ کېږي ګرد مرد ورور وسل اله بکې دي نو دا را پور خپل برتانیو غټ ادارې د خبر کړه د پدی باندې باسون امریکا او پلانکی کې چې د غټ تفاوت د تافیر ختمول به کاری چې 100% خلکو د دنیا د 20% سرمای باندې خيټه چولې دا نور خلکو طبی خبره ده چې هغه هغه مشکلات پیدا کی نو په شریعت کې چې کله یوشیت ارکیږي هغه ډېر غټ اميقه غلري دغه کوم کسان چې سرمایه‌داران دي دوی ته د شریعت یو حکم ده چې کولو واشربو ولا تصرفو یو دوی ما خبره داد چې په دوی باندې صدقات دي صدقات ورکی درې ما خبره په داد چې دوی باندې زکات پرځي ا دې نه ارغه ټکسونه هغه کې حتی د اسلام د حکومت دا دا اختیار شته کچیرته ضرورت پیدا شي د سرمایدار نز... سرمایه په زور وخلی او د ټولنیزو غټو ټولنیزو غټو د بار استعمال کی لکه زلزلہ چې راغله او خلک ډیر زیات تاواني ولودو سیلابونه راغله بل څه مصیبت راغله په دې صورت کې حکومت کولای شي د سرمایدارو نه سرمایه په زور وخلی بدون نه او دا به د عام کارونه کې کوم ټولنیز منافع دغه کې استعمال کی نو دې ته شریعت یو اصول لري چې ګوره که تاسو دا کوی نو دا ځان بلاخره تاسو رسیدا اجتماعي طباکي کې ټور سره طباکي دې سته مارکیچ بدنه چې دا خلک وږي شي نو څوبکي اخرخه به چا په سر خوله لګی کړ چا په زوی تختې حساب ورور تختې چا څوک به وژني څوک بغکی زکه هغه وګه دغه تماشومان جوړین سبکی دغه به بد امني اثر بالکل برتوبدیمونه باندې پرې وسی نو د اسلام یو اصل شو چې بخورا په څخاک باندې کې احتیاط کوي دوی مخابره ده چې دغه ترقيه او پرمختګ او ټیکنالوژي چې کوم یو مضر اثرات لري د دې دپاره حکومت مسؤلیت ور کوي چې حکومت ته مسؤلیت به د خلکو غمخره ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې كلكم راعي و كلكم مسؤل عن عیته تاسو ار یو شپونکه هر یو مشر او هر چا نه به خپل ماتحت په بار کې پختنه کیږي اوس کدی د تاسو دې حدیث ته فکر وکي کدی ملت کې یو غریب سړي ته تاوان نشي هر چا ته هر فرته چا ته تاوان نشي دا بالکل به د حکومت مسول دی د قیامت په ورځ به د دین الله په خامخه پختنه کوي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي کدی فورات د سینپ غړه یا وزا یا یوسپه د تن دنمرې د سین په غړه مری نو زه ځان مسؤل بولم کډیمنګه تاسو حکومت دغه مسؤلیت احساس کی چې زه د د د دغه شی چې هغه حیوان دی دغه مسؤلیت ما ته راجکی نو څنګه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه څوک چې د حکومت مشر شي ګوره دا حدیث خو اوري هغه څوک چې د حکومت مشر شي او د خلکو مشر ورته وسپارل شي او د دوی د خلکو خدمت نه کوي د خلکو مشکلات نه حل کوي د خلکو تکلیف نه حل کوي د خلکو د خدمت لپاره منډی تر نه وي د قهامت پرز به الله پاک جنت څخه کوي هغه بوې به ورنصیب نشي یعنی دومره بده باندې سړپ الله پاک په غوسی چې هغه د جنت بوي بم د تنصیب نشي درحاله کې اندي حدیث کې راځي چې د جنت بوي 1500 کال اودان دي سړې محسوسي خو دشه بدبخت دشه چاروا کې ته چې هغه ته قدرت او انتیاس پرلښوې دي وا کو ترس پرلښوې دي او د خپل ملت خدمت نه کې بلکې خپل جب ډکې نو د حکومت سه اسانه خبر نه دا د حکومت مسول دي اسلام هر یو چاروا کې باني او مسولیت خېده چې ته بدغه کار دي د ملت کوي چې ملت هر تکلیف رسی کی ته الله پاک التاب بختره نو زه کدهغه اصول اسلامي خديږاريته متوجہ شوم بلې مثال ته مونږ سردا د شه دا مسلمانان چې کوم یو دي د مسایل خټول په دین کېستا د دی مسلمانانو دی اصلي د پسماندګۍ او د ورستپاټي اصلي علتونه څه دي دی, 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 دی باندې سړی باسو کې چې دا ټول کوم لکتونه چې اسلامي نه دی غیر مسلمان دی اغه طریقي لري یوه ټکنالوژي لري اته مسلمانان نه لري اصلي خبره دا, دا, دا دو دو پا پا ده چې مونږ دوه دوه مشکلات لري دوه تکلیفونه لري یو دا چې مونږ ځانته مسلمان وایو مونږ وایو چې مونږ په اسلام پیګو خو په حقیقت کې مونږ اسلام نه دی مطالعه کړ اسلام هم خنه دی در کړه اسلام اغه فهم چې کوم یو دی اغه مونږ ته نه حاضر شوي دی اسلام په اغه اغه ژوروشانه باندې چې کوم یو دی اغه باندې مونزان نه پوي کړي او بل دا چې مونږ عمل داسې دی چې په ظاهر کې خوزان مسلمان مسلمان بولو خو په باطن کې دروغ وایو ټګي کوو خیانت کوو د ځان خيال ساتو د اجتماع اغه حقوق چې کوم دی په املو هیڅ څوک هم په دې اجتماع کې زمونږ او تاسو د شنه پیدا شوه چې د ټول خلقو حق ادا کړي او ترڅو چې د ټول خلق ادا نشي تبي خبره ده چې باغی باندې خبر کیږي باغی باندې بغوڅیږي نو د موږ د پسمانګي اصلي علت یو دا ده چې موږ په اسلام باندې ځان نه دی پوي کړ او عمل هم په دې اسلام باندې نه دی کړ دوی ما خبره دا ده چې د موږ په ژوند کې د موږ په ژوند کې دا دوه مسایل ضروري چې وخا نمو دینی تعلیم اصلي کو او د دینی تعلیم په خوا کې موږ او تاسو اغه علوم هم اصلي کو چې کوم علوم موږ ته ضروري دي اغه موږ او تاسو لپاره مفيد دي امام غزالي رحمت الله علیه په خپل کتاب کې دا خبره کړې کله ده چې د علوم چې کومي دا دوه قسمه دي یو علوم دینی دي چې هغه فقہ تفسیر حدیث دي چې موږ تاسو د دنیا او د آخرت لپاره دي اې دي په خو کې زنی علوم موږ تاسو لرو چې هغه دي موږ تاسو د بدن لپاره دي, دي وجود لپاره دي, دي اجتماع لپاره ضروری دي لکه انجینری زرور ده ضرور زراعت ضرورت ده طبابت ضرورت ده دغه سي اقتصاد علم ضرورت ده دغه سي د علوم چې کوم یو دي دي ته مفیده او ګټور علوم ویل کیږي امام غزالی رحمت الله علیه پاکی مای سعادت کې احیاء العلوم د دوه مشهور کتابونه دي امام غزالی په دې دوه ورو کې د خبره لیکل چې انجینري زراعت طبابات دغه علوم چې کومي دا ته ضروري علوم وای او دا واجب کفایدي واجب کفایي بده نه وای چې ټول خلک جنران کدن شي چې فرض عین شي ټول باید انجینران شنه یو څخلاک هتا اغلی کی چې کچیر ته په یو کلی کې په یو منته کې یو انجنیر نه دا ټول خلک ګونګاری یو زراعتواله نه ټول ګونګاری یو طبواله نه یا حکیم او طبيب او ډاکټر نه دا ټول ګونګاری نو مسلمانانو باندې دا خبره فرض کفایده اچې به کفایده چې دا علوم یاد کی هغه باید په دبابت کې مهارت ولري انجینری کې مهارت ولري بازارات کې مهارت ولري اقتصاد کې مهارت ولري په دې علوم کې مهارت ولري رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث بتا سو ټول اورې درې خلکو چې دا حکمت د مؤمن ورښه شي ده او هر څه چې پیدا کی مستحق دي مؤمن دي یعنی چې دا حکمت او د ټکنالوژي او د سنس څومره شیان چې دي دا اصل د مسلمان حق دي مسلمان ورښه شي ده او کوم ځای کې دا پیدا کی دا باید اگر لاستراوی نو څنګه د خلک بازشته ده چې هغه وی چې دې ته خیمن ضرورت نشته درحال کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل پرمایي چې دا حکمت لري دولت المؤمنه دا د مؤمن ورکه شې ده او چې کوم ځای کې پیدا شه دې مستقده چا غي باندې دا و کې دغه دې خبرې نو کوم غوتاسو د دی دین علوم په خوا کې مونږ غوتاسو سینسي علوم او ټکنالوژي او د شیا نو ته هم توجه وکړو او په خپل لنصاب کې د شیا نو ته زیور کو چې مونږ غوتاسو د ماشومان او اطفال هم دې وړو وروورو چې کله د تعلیم ستې او چتیک امده شه بده دواره شانه باندې پويږي یمغه تاسو په تاریخ اسلام کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانه نه رانه ول تر ډیر وخت پره مسلمانانو تقریبا په ټیکنالوژي کې په طریقه کې بده ټولو شانه کې سمر الله سره چې د هارون رشید په وخت کې هغه چې کله سات جوړ ک او د فرانسې امپراتور شارل ته د سات ول غلو چې په کومه تاقدات سات ته خوده شو او تاسې شروع کړه نو د امپراتور دومره هغه و هغه د دوه تاخ پره هوتخ ته دل بیر مې چې مې د مسلمانو منه اجیب خلق د بده نه وډو کې شي کې ویلې فیرې او جنې بند کړې د دټا سټو سې بده هغه کې شروع کړې ده متاسبي کور کې بارود دو دوی جوړ کړی ایسنسیا اکتشافات دوی کړی د څومره شین چې تاسو نن په سنسګو دې ابتدا اصلي مسلمانانو کړې ده هغه وجدا او چاغه و چې مسلمانانو په خپل نصاب کې ام دیني علوم رل او د دې سره په خوا کې د سنسي علوم او کوم دي ترقه او ټکنالوژي لپاره چې دا دوه شیني لار بلې یو خبر لته مو سره دام ده دا چې دا, دا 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 سوال د شپیدا کیږي باز خلکو سره چې دا ټیکنالوژي او دا سنس زني پیشګویانې کوي زني وړاندوي کوي پرځن پلانکجه کوي با باره کې پلانکجه کوي بنه کوي پلانکجه کوي بدست کوي او حتی د ماشوم هغه اوس انتب معلومی چې د ماشوم خزده نر ده په دې باره کې د شریعت خبره سره دا شریعت دې سره موافق ده که موافق نه ده او د هغه نظر په دې باره کې څه اصل خبره ده چې دا فرق لري دې سره یو علم غاب دې چې علم غاب هغه تل کېږي چې بي دون د کوم وسيلې نه یو سړی یو خبرو کډه وي چې علم غاب او دې علم غاب صرف د الله پاک سره دي کنجا ولله مفاتيح الغيب لانصر مفاتيح الغيب چې دی هغه دی الله سره عنده مفاتيح الغيب لا یعلمها الا هو دی غیب خبره بي دون دي وسيله نه بي دون دي هیڅ نه د استعمال یو خبره کول دا دی غیب خبره دا په دې باندې الله نه غیر نه پېکې دوی م خبره پکې نبأ الغیب نبأ الغیب دا مونږ چې الله پاک زنه شیان انبياء عليه السلام وتعزنه که اسانو اولیاء کرام وتعزنه زنه زن خبرې کړي دي زنه خبرې ورته واجهه کړي دي ته نبأ الغیب یا دی غیب اخبار ویل کیږي لکه انبیاء الله <سؤال> او رسول الله صلی الله علیه و آله المیراج ته لاړوله اسمان ولیدو زه هغه ولیدلو پرځ نه ارش تنجدی کرسی او پرځ نه اسمان بیت المامور بیت الاجزات ملائکه پرشته جبرئیل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام هغه شین چې مونږ او تاسو بالکل تصورم نشو کولای دغه شنه تور شان رسول الله صلی الله علیه و آله پخ خود دیتول کی نبا الغیب او یو علم غیب دی بل خبره داد چې که چره دي وسایلو په واسطه دي ټکنالوژي په واسطه يا دي سامانونو په واسطه باندې یو شي خبري پیشګوي او وړاندوي نو شي ديکه هیڅ سری اشكال نشته شريعت امغهږي هغه کې اس مساله نشته چې سړي وایي چې دا دي شريعت خلاف دي بلکې دي وسایلو دي اسباب او ماتا چې کوم شي نه دي دا په شريعت کې جواز لري دا شريعت کې جائز دي او بده کې شريعت هیڅ مخالفت نه لري بلکې اې دې سره موافقه خو چې کله یو سړی بيدوند دي هیڅ اغنه وسيلې نه او دي هیڅ اغنه یو پيژګوي کې دا پيژګوي نه سهي وږي او نه نه سهي ځکه اکثره په قران زمشان کې چې کوم هغه غلي اعدادي چې ځنې جنيات باج خبري پورته خيجه او باج خبري چې ووري دي خپل کسان او دي خپل نجوميان او دي خلکو ته خبري بيانې چې ګور دغه چې دا شي خبره التبره وشوله او تاسو ځان سره یو ځکه نو غوي څنوري ګډي وډ ورسريو ځکه چې سره یو باسيږي خبره سهي وږي څلګه کی غلطه وږي نو ځکه دغه پيژګيانه چې د وسایلو په واسطه بنیکیږي لکه وسอัลتراسا ون نوټلې نی تسره او تلې ده نو ما شو معلومات خزا ده کننردم مذکر ده کوم انس ده جلې ده ک الک ده دغه شپیشګیاني کې چې وریزې دی پلانټی جنا را جګشه به د وریزې راروانه د دنیا سرعت دې کثافت دومره اندازه ده به دې کې دومره دی اوبو اندازه ده نکړې شه په پلانکی اندازبه نه بل اغه امده شي وایم چې کې دې شه پلانکی پلانکی کې بهرانه شکل و کلو شکل و شکل ده خبروږي نو دې سره د شریعت د وسایلو په داخل کې د وسایلو په ساحه کې کدا خبره رواني دې سره شریعت هیڅ مخالفت نه لري بلکې دې د کوي او توافق امر سرلني مګر دا چې وسایل نه وي او یو سړی خبرې کوي اې د شرعیت موافق ځکه نه دی چې دا د ډېری غلطي ووځي او یو یو نیم نیم کچرتبکه صحیح ووځي نو ځکه د شریعت په دې باره کې خاصا مسأله نشته چې کجېرته بل پرز کوم څوک د وسایلو د استعمال په نتیجه کې یوراندوی نو کې یو پښگو یو کې نو هغه څه خبرم نشته چې ار پانځه ځکه آلته وسایل استعمال کړي کدا وسایل څومره دقیقې امهغه اندازهږي کې چې الله دې وکړي چې سم او اوردلې اغم یاد کړي د هغه خبره شو او اخر دعوانه ان الحمدلله رب العالمین